ميلا كمتر دي زمونجا ده دير بهترين باچا كمتر دي ده بس سرديان الأستاذ رشيد علم ماشي دا استاذ زیاد کسان وی چیرې دا الوت د کمترو نو سره پاګه کې بچینا کې کمال پکې دا دی چې په ګرمۍ کې په تیاری چې زمونږ دا فارمولا دا چې مونږ کم کمتر الوزی او کم کمتر الوزی نو هغه کمتر بیا ستا لګاتار کې کار نه کوي لکه فیورټ کمتر استاذ کم نسل او نسل یې هغه په دې کې پرواز چې کم دی زیات وي خو واپسي کم دی استاد واپسي زیات کمتر کې پسترګه کې ما کې پنځه کې دی کوم رحمت الله برکات دا استاد د الوت کم تر جوړو د کم تر شوق پتو دا نه او کم تر دي ساتو دا د 2000 کې چمپیون کم تر دي زمونږ ماشا الله چمپیون پروازونه د ور کړی دي صحیح ټول نه هاي پرواز چې کومو سوار لسمنت او اته بجې وی کنه صحیح او امیر مختار دی او اکمل خان استاد دی خلاف او په اخیری فائنل پړک باندې نه ناستو 5:30 بجې پاور توفان او سیلای و او ډیر بهترین وړاندې ورکړي سورسره مشهور کمتر زمونږ د چپ سره او ډیر ښه ډیر زبردست ریزلټ و ده د کې پی کې نوم لګادي روخانه د د پکې ډیر غټ کردار ټول نزیات ګنټیم د جوړې کړي وي پروازم د ټول نزیاتو او ډیر په خوا واپسی و ده استاد کم کم تر دیتا سره چې الله سي دا د لکان هغه وخت په دې بازو کانو میته صحیح او دا کم تر کالی سره په دوه بازو کې الوتې دوه بازو او ډېر خپل ریزنټ لګاتار بازو کې لګاتار بازو کې د دې شو اوس دې بچی لوزي او پلسم پړک باندې دې ناس ته په شل منټه کم شپږ بجې باندې اخیری فائنل پړکو زمونږ د کالی دی لګاتار باز لګاتار بازه کی دا کم نسل کې راستي استاد دا بټرګانو کې کراسته بټرګانو او ډیر بهترین کم تر دی دا ماشاءالله د بچین ډیر زبردست لوزي واپسی هر یو شی بالکل برابر دی دا استاد واپسی زیات کم تر کې پسترګه کې ما کې پنځه کې دې څنګه وایي نړیر کسان دي چې پوښي او ټپ ور کوي نو شو خیال ولا یره سترګه خو هر یو کامیابی کوم چې ډیره زیات سره سترګه او یا ځړواله کې یا سرواله کې نو دا تیزی په دغه پرواز کې کم دې زیاتې خو واپسی کم ہے. واپسی کم نو واپسی به تل بیا داسې ورکه چې کنټرول کم تران کمی کم چې دا زړو نسلونو کې جون سریان دي صحیح دا سپینسترګې والا شو بیا خاص کر بټرګان چې کم دې دا هغه واپسی ډیر زیات کن فارم دا لکه مون سره زمون چې کم بټرا کم تر دي صحیح نو هغه خپل یو پر طوفان کې پریوتو 12 دن بعد رالو 12 یا په بازی کې طوفان چلے دو باران شو ور وځي باد رالو ګډ رالو چا وشته نو او دا هر پرواز چې کم دی نو هغه لا جواب لکه ما خام په خپل اوس دا دو زامن دي مونږ سره په جوړو کې دا د بچو پرواز هم لا جواب دی لکه مونږ سکراس کو کراس هم بټیرا مونږ کراس کو خپل صحیح د بټیرا د نور بچی دی هم بټیرا ګان هم وړاندې کراس کو نو ماشاءالله ډیر بهترین ریزلټ دی دا بټیرا واپسی ډیر بهترین دی بټیرا کې چې ته ارث مرتیز نسل تا کراس کو نو دې به واپسی برابر دی دا کا فیورټ کم تر استاد کم نسل او نسل یې هغه خوښ دی ډیر ډیر سپوري دا زال ګولډن شو حاجی بټیرا ګان شو صحیح پیروسپوریان شو صحیح لکه دا بهترین نسلونه دي ګولډن کې همدا څه ده چې ګولډن کراس کې هم کار کوي پیور کراک کار اوم کوي واپسیم کوي صحیح او چې بیا ته نور خکې نو بیا چې د کراس ور کو نو هغه بیا ډیر بهترین دی موتی کې کده کراس کو ګولډن جی نو دا غي ډیر بهترین ریزلټ راځي او یا ګولډن تا چات والا کې کراس کو دا غي ډیر بهترین ریزلټ راځي نو دا نسلونه چې کم دي دا په خو زاړه نسلونه دي دا کله کم تا بیا کم ګرم خو دغه د خلکابه کراس دغه کې نو کار وکي په ورغه کار کوي خو کم کار کوي کنه دا تاسو وایي یو کم تر د سره خو ریزلټ کې والو زی هغه جوړه کې واچي
زمونږ خپل ځاني تقریبا چې دا دریم سلورم کال دی چې زمونږ دا فارمولا دا چې مونږ کم کمتر الوزی او کم کمتر الوزی بس ګورو چې هغه وزر او وجود او دغه لحاظ سره سترګې سره برابر راځي بس جوړه کو تاسو یقین ساتئ زمونږ چې کمې جوړې مونږ لګولې دي چې نر او مادي الوتې هغه هر یو بچی الوزی واپس هم برابري او بچی هم الوزی زما خو خپل ځاني دا یو تجویز دی کمتر باز وروڼو ته چې دی سره کم کمتر او کمتر والوزي او د هغې ریزنټ برابري نو بس د هغې وجود ته دې ګوري چې هغه لحاظ سره سمون خوري نو بس جوړه کوي دې دا په ګرنټۍ بچی الوزي دې کې باډو خبره نه ګوره هغه خو لږ کتل پکار دي ولې چې هغه حساب سره د بچي هغه وجود هغه برابر راځي که نه نو ظاهر ده چې یو کمتر ډېر غټ وي د هغې نو هغه سره به ته سمارټ مادي لګې یو یو کمتر ډېره غټ وي نو هغه سره به ته سمارټ نر لګې چې بچي را سمارټ شي او اکثریت چې ته وګورې نو الوزي هم سمارټ کمتر سمارټ کمتر بهترین الوزي دا اوس چې کمې کمترې دا لګاتار بازې او ډک له دې کمترو سه فرق شته که نه دا یو شان دي اوس لکه ډک یو کمتر لګاتار کې یو شان دي او ډک کې بل شان دي یا ډک کمتر لګاتار کې کار نه کوي د کمتر کمات یا وزر ګوره اوس چې یو کمتر وجود کمزورې باز کمتران خلکو سره داسې چې کله تا هغه ووی او هغه پرواز وکړي نو هغه وجود ویک کړي کم کې وجود بخوري وجود نو هغه کمتر بیا ستا لګاتار کې کار نه کوي لګاتار کې ستا هغه کمتر کار کوي چې وجود نه خوري او اوس چې دا نن سبا د کم سټنډر شوق دی او کم کمپیټیشن دی نو په دې کې به ته په ډک کې مغه کمتر نه چې وجود خوري چې کم کمتر وجود خوري نو هغه سره به کمتر باز زړه م خوري ټوله ورځ به ورته ناستې وي هغه بیا تیاری او خواري به کوي نو دې نه ښه خبره دا ده چې هغه کمتران په بازۍ کې خلک واچوي چې هغه وجود خوري نه وجود وي کوي نه نو هغه په ډک کې هم کامیاب وي او په لګاتار کې هم کامیاب وي چې وجود نه خوري ماشاءالله دا استاد کم یو کمتر دی ستاسو دا زمونږ شرمیلا کمتر زوی دی د په اکتوبر کې هم په تیاری کېني او کمال پکې دا دی چې په ګرمۍ کې هم په تیاری کېني د سار چې دی کله والوزي نو دی دس ګیاره پورې د نیمتۍ کې ولاړي د دغه نه پس دی بیا بند شي دس ګیاره نه پس دی بند دی نه پس دی بیا بند شي هغه هر موسم وي چې هر موسم وي ده کې دا کمال دی چې دا جیټ کې د بازو کې دی 8 بجې ناستو د شرمیله په نوم باندې الوتو شرمیله د زوی په نوم باندې او ډېر بهترین ریزنټ وده ده اوس کوریز موریز کې وزرې لګې دغه شوي او د ده نور وروڼه خویان دی هم ډېر بهترین او ډېر ښه الوزي دا تېر کال هم الوتی دی او انشاءالله که زندګي نو دا کال به ملیږي دا داسې کمتر دی زمونږ چې دی بری بس مونږ ته پته چې یو هغه د خدای نه خواسته بره ورسره څه واقع شي یا لګړې وای بیری وای هغه یو بله خبره ده نور دی په هر حال کې دی واپسی کوي دی په طوفانونو کې هم راغلی دی دا تیر کال چې کومه ګلۍ وه په هغې کې هم دی راغلی دی ډېر بهترین ریزنټ دی دا کم یو کمتر ورک دا زمونږ د دې تیر کال بچی دی او تیر کال دی په بازۍ کې مو الوتو او ډېر بهترین ریزنټ یو شپږو کلو دی مونږ راغلو په اخري کې څه ټایم ناستو بس 26 باندې دی په اخري لسم نه هم لسم پړک باندې په دغه کې ناستو دام کورنۍ بریده کورنۍ د پلارم شته دوی به صحیح مانو کې دې کال ته الوزي که نه ولې چې تېر کال خو دا پټو دا زمونږ د ګولډن کمتر زوی دی دی تېره بازۍ کې ډېر زبردست وړاندام تېره بازۍ ته چې مونږ راښکو نو درې څلور کلۍ ورته پاتې وې پټو خو ماشاءالله ډېر بهترین وړانده ورکړی دی دام کورنۍ بریډ دی 7.5 پورې په دې تېره بازۍ کې ناست دی او دا ډیلی 4-5 ډیلی والے دم کورنل دا الوت کم تری ټولې لګا دا او دا شو تاثیر کان کم دی
صحیح لجیټ والا دوس مون جوړو کې دي لکه څنګه چې ما تاسو وی چې مونږه کم الی دی جوړا کو ما دي دا دا ما دي مونږ سره تقریبا درو کالونه په بازیان کې دي درو کال او ماشاءالله د دې په دې 13 بازای کې دا د دوه نخته پرواز نه دی ورکړی او پوخ 4 ساڑھے 4 5 تر دې پوخ پرواز دی صحیح او څنګه جوړه پاګو نه استوا دا استاد زیات کسان وی چې را د الوت د کمتر نو را سره پاګه کې بچی نه کې د دې بارا کې سوال دا او زه تا ته ما دې ته اوس هم داخله ته دې ګوره بچی دی وته دا زموږ د الوت بین مو خپل سیستم برابر کو صحیح ده مونږ چې لکه نو جوړې نه وته بچی برابر کو صحیح نو بیا مونږ دا سکارو کو چې اخیری جوړ اگه و تپرید اونا بچی لوی که دیتا اس مونگا خیلی پریدی بزا لوی بزا دی کیسا ختم شد نو نه نه ایسا نکه اگه چی پا مخط نتالی نو بیا خو کئی مونگ دا سیو که چیاری جوڑی نا و تا بچی برابر کو چی کل بیا خیری برکو آگه جوڑا گئی و تپریدو دا کم تر غڑا ماتی گی نکه نا غڑا نماتی صحیح دا کم پا دا نه زمونگا گولدن کم تر لورو دا دا دام جیټ کې البته ډیر زیاته دی دا دویم کال دی چلو زی کنه د دې دا دویم کال دی لو زی دا دی نو سو لس بچی پوره شو کو دولس دې جوړې نه دې هم تیر کال بازه چلو ته دا جدا دا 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 ګولډن چې ما ته ته خلوم دغه کې د دې د دوه کال د 3.5 نه د پرواز کته نه راغله او ډېر په خرازي د دې کال کې دا استاد استاد رشید عالم مرحوم الله دې سره د خور او بفیدا د 62 دي د 13 کال ډېر خ الوت علم کې د چ مونږ راخونو 13 کال نو د تم درې سالور کله پاتې پټو مورانه بچي صحیح او بهترین وړاندې وکړو صحیح دا زړه هغه لګاتار پوزیشن دی له دی برابر دی برابر موږ کم پر انده سه صحیح موږ کته ایتوان پاتې کېل صحیح داس بچی برابر لز بچی برابر داس کم کم تر دا سلاری کم تر دا تقریبا چې درم کال لوزی کنه بازی انو ها جی خو بهترین رزنت دی بچو هم ډیر زبردست رزنت دی د دې نمونګه تقریبا واته بچی برابر کا دې کال تا ها جی او ډیر د دې خپل صحیح او هر کال دې نمونګه بچی تیر کال مونږ دې نه بچی اوسې دا یو ګوندل چې ته بیا نه تین د دې دوه وارم په بازه کې هم په دې تیر کال کې بازه کې چلو ګولډن د دای فور ماشا الله دا الوت کم کړی دا الوت الوت 3 نمبر دا دې دا دې دا دې او د دې ماده تقریبا بقای مو سره سلور زامن دي کنه سلور وانه په جوړو کې دي سلور وانه او سلور وانه بچیلې ځای او ډېر بهترین بچیلې ځای او واپسی دومره کنفرم ده چې د دې بچي د دې د بچو بچي بره موږ ته پته چا راځي راځي مطمئن راځي دا د دې زوی د تاسو د دې نه مخکې وکړو دا دې ماده زوی دا دې ماده زوی دا دې موږ سره سلور زامن نور دي هغه په اخو جوړو کې دا الوت والا ده دا الوت والا دا کم دا هم دغه سلار زوی دی دم البته غلا جوړو کې پو نه دا مونږ د دې نه بچي واغست نو په هغه ورځو کې بيماري ولا دانې معنی وي صحیح نو دا بالکل دا شو چې دا سم ختمو خو دې سره مخسم ډیره خواري وکا او ډیر مزیدار دا دغه شو بس مونږ جوړو کې واچول نو دې بچي ډیر بهترین بچي والو زول بچي یالو زم ډیر او لکه پخه واپسی بچي کوي پخه دې بل زوی دی دا ضرور دی دا ضرور دی دا دوم دا دغه سلاری کم تر دام زوی دی دی باندې دانی مانی وی بس دی مونگ وانی لیزو آغا جوڑو کی رالی نو ما شاء اللہ جوڑو کی دیر خواه زبردست ریزنت
دم دم زوی نادریوان ارونل ها دم دغه سلاری زوی دا رور دی دا باندې پولیس کې لګی دا شی ټول پولیس کړه دا بټیرا کم تر دی استاد تاسو دا بټیرا کم تر دی غټ بټیرا بټیرا د ډېر بهترین بچا کم تر دی دا بس اوران کی دې ته موږ بچی دی مدا پوښتنه جوړه ته کوم جوړه ته کوم دغه بچی ډېر لري اوس دا سلاری دا دونه بچی مو چې تاسو خپل دغه مو سره لګولې ده دا یو زړه ده دا نیاز به داسې کم تر دی چې لکه پټې راګانل دا تیر کپو پاره کې درالو کې نه سو په لس منټه کم ته به جنو دی ښکته رالو ښکته مې وګه نه مې کې رالو نو دی په دې ښکته جال کې نه سو کله چې دی دی کوزولو نو په کوزیدو کې دی واپس بیا والوتو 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 په تور تیار کې تقریبا 35 40 منټو ګرځېدو څه کم نه بجې کې نه سو کنه واپس بیا کې نه ماشاء الله دا ضروري څه دا ډېر ایماندار کم تر دی 12 دن به یو پر زول کې پروته 12 دن بعد راغله دوباره زول توپانو چلے دو په بازه کې پاغي کې زمونږ سلور کم تران ځای شو سلور دیم ځای شو بس سلور پاتې ورانل دی بیا تقریبا په و مو کې پاته مرز باندې رالو چې په دې خپل وشته ګړو دیم ځان ورو ورو ډېر ایماندار کم تر دی ډېر دا بټیرا زوی دی بټیرا زوی دی لا جواب بچی دی لا جواب واپس یې پخا او کینیم پتی روی بچی نو سکوریز موریز کړه دا وزر ګډه وړي دا یو زوی دی دی په خپل الوتیم دی صحیح او بچی مجی زوی بچی دویم زوی دی دا شرمیله لور ده کنه دا شرمیله لور ده دا مالو ته راځي او ته بس پاره کیږي ول لس منټه یار په دې تیر کال بازی کې لوته دا طوفان چې چلے دو هغه طوفان کې مدا 5:30 بجې روته او را لکه نه ست ډیر بهترین پریزنټ دی دې کال ته ماشاءالله دا ډیر لږی ولې دا چې مونږ راخکنو دا تقریبا د درو کې د سلورو کلو پټه وته رکا پټه ها دا څه کوي دا شي دا اذن مخکې مې شو خلا کشر دا مشر دې ها د سره یو ما دې مونږ چولې دا شرمیلا شرمیلا ډیر بهترین ریزنټ دی شپې ته پاتې شي سار ولاړی راشي تین ډیر وځي کې بچي کینی نه ټول بچي شپې ته ځي او سار راځي دوه دوه درې درې پیری بچي شپې ته لاړ او سار بیا دا ګولډن دی دا ګولډن دی دوه د بچو ډیر بهترین ریزنټ دی د دلونه دی هغه ته سلاری ورپسې بیا غبلا لکه د دې بیا د نوسی درې سلور چې تو کته د نوسی دی ډیر بهترین ریزنټ دی پنځه ډیر ښه ریزنټ دی کم تر دې سره دا مادي ده بادشاه کم تر دی دا کال د سر مونږ دا چات والا کم تر دی زمونږ دا ډیر زیات بچیلو دی ډیر زیات نو دا مونږ دا کال د سر واچول مونږ چیرې ګولډن سره نو ګولډن سره ډیر بهترین ریزنټ دی هر کله چې چات والا او موتی ته په ګولډن کې کراس کې د دې ریزنټ اسم چې کم دی لا جواب او بیا چې څنګه دا نر معلوم دی او دا مادي معلومه ده په پرواز کې
او داسې بیا واچې نو هغه بیا ډېر بهترین ریزنټ دی. هغه دا زمونږ د دغه ګولډن لور ده، دا ګولډن میتون خو جی جی دا او د بتیره مشر دوی سره دا هغه چې بچی پاتې شي او سار بیا ولاړي او ډېر بچی ته ماشاءالله مونږ کال لپاره واغستل. امید دی چې ډېر بهترین ریزنټ دی. حالانکه خلک چې وګوري نو زیات تر بټیره سره ټیډي میډي کراس کوي، خو هر کله که د ګولډن پکې ښه ګولډن کراس که نه نو ډېر بهتر ریزنټ بیا به پوخ ریزنټ. دا شرمیله کمتر دی زمونږ، ډېر بهترین ریزنټ دی د بچو. ډېر ښه ریزنټ دی د دې کمپنۍ، ډېر زبردست. دا شرمیله ده، د مادي ده، دا راجا ریاست الله پاک دې سره د خاورو بخي. دا هغه ډېر ګران روستي دا کمتران. بیا چې کله وفات شو نو زمونږ استاد شاګردو دا زمونږ استاد ته لاړه، استاد چې وفات شو نو دا بیا ما ته راغله. دا شرمیله کمتره ده، د دې ډېر بهترین ریزنټ دی بچو. دا چې هر څنګه نر سره تا چې نو بهترین بچی الوزی او لکه هغه دغه وجود موجود ډېر کلک او مضبوط وجود دی. که نرم کمتر دی ولا ورکو څه دی ورکه بچی اوچتی بالکل. دا ډېره بهترینه کمتره ده. زمونږ د استاد په چت کې دا مشهوره کمتره وه صحیح. او زمونږ د استاد دا ډېر زیات خوښ و، د دنیا خلکو ته نه غوسته صحیح نه ورکول چاته. چې وفات شو نو وصیت یې کړی وی دا به خان له ورکوی، نو بس بیا ټول ماته میلو شو. د دې ډېر بهترین مونږ سره خپل کورنۍ شرمیله واچولو، ډېر زبردست ریزنټ. دا زمونږ کورنۍ دا هغه چې کوم شرمیله مونږ تاسو ته وښودلو چې تېر کال بازی کې الوتې ده، دا هغه رور صحیح. او د ده دا کال مونږ جوړه کې واچولو، ډېر بهترین ریزنټ دی د بچو. ډېره له بچی الوزه واپسي هم پخه ده. دا مادي ده، دا زموږ استاد چې وفات شو نو هغه سره دا الوتې وې په بازۍ کې نو دا هغه د الوت کمتر وې. دا بیا مونږ ده سره واچول، د هغه کورنۍ د هغه دی بریډ دی ډېر زبردست. ډېر ښه ریزنټ دی بچی، کلک ډېر راځي، کلک او مضبوط بچی راځي. دا څنګه چې د دوی وجودونه دي نو د بچو وجودونه د دوی نه ډېر زیات کلک دي. ډېر کلک وجودونه بچو راغلي او صرف یو کب بس هغه د دغه لګ راوله به دا یو کمتر. دا دغه چپ کمتر پلار تاسو چې چار پنج کالی او بچو دونه بهترین ریزنټ دی ده تیر او دونه عقل دونه خیارتو جهت په تمام ده. ډېر لا جواب کم تر دی دا مالوته کدا جوړه کی ډېر زیات الوته دی. او تیار کې ډېر ماهر کم تر دی
دی چې پرواز به کول تیار کې برالو نو نیمه نیمه ګنټه خو به دې جال نه تاوې دوه ډوره تیار کې او ډېر بهترین کمپ استاد کم دا دم الوتې دا دا فالوتې دا ډېر سره دا چوګانو کې دا دغه کمتر مادي دی او د دې د بچو ډېر زبردست ریزنټ ډېر